د کابل نیوز قدر منلیدونکو سلام. د دوشنبه پر اس په کابل کې د سولې لوی مشورتي جرګه جوړیږي. حکومت د جرګې ته له ټولو ولایتونو څخه 3000 کسان رابلل دي. ارګ په داس محل د دا جرګې په جوړیدو ټینګار کوي چې ګڼو سیاسونو او فعالونو په دې جرګې کې له ګډون انکار کړی او غیر تحریم کړی ده. ډیری سیاسون د دې جرګې د جوړیدو لپاره د حکومت پر انګیزي شکونه لري. لدی سره شنن کې وای لدی جرګې سره د سیاسي جریانونو او شخصیتونو بایکاټ د هغه اغیزه او مشروعیت تر پختنې لاندې راولي. نننی ډیالوګ کې پام دې موضوع باس لرو. په دې باس کې سره شنن کې حمید الله وتک میلمه ده. وتک صاحب ستړي مشه په خیر راغلی باس ته. جرګه په پرلنجمنه مسایل وخته د افغانستان په مسایلو کې ډیر مودې تاسو و شاهدان یاست چې سیاسون ورسره اختلاف خي شکونه سرګندې او ډیرو بایکاټ کړی ده. اما حکومت وربان به هم ټینګار کوي مکمل حکومت هم نه کراش نیم حکومت دی ځکه د حکومت یوې برخې بایکاټ ورسره اعلان کړی. ولې دومره ټینګار دی په دې جرګې ستاسو په نظر د حکومت خوانه؟ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسو ته د کابل نیوز ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه نیک هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په دې کې شک نشته چې جرګه تر پښتني او تر سوال لاندې ده. دا چې د افغانستان اولس، د افغانستان سیاسي چیرو، د افغانستان مشهور چیرو، د افغانستان مدني فعالینو او مختلفو اشخاصو دوه کاله مخکې درې کاله مخکې د جرګې غوښتنه کول، د لوی جرګې مشورتي لوی جرګې یا نوی لوی جرګه غوښتنه کوله. متاسفانه چې په هغه وخت کې ښاغلی اشرف غني چې د جرګې نوم به دې ورته واخیستي پر د پیری راتله. اوس چې د جرګې خپله رابلل تر سوال لاندې دي، جرګه د دې دپاره و چې موږ څنګه کولای شو چې د امریکا سره او د نظام د مخالفینو سره د ګاونډیانو سره موږ خبرې وکړو تر څو چې دغه تپل سوې جګړه پر افغان اولس باندې دې ته د یو حل لاره پیدا کړو. د دې دپاره لوی جرګې د افغانستان په تاریخ کې او د اتفاق لپاره د افغانستان په تاریخ کې مختلفو شاهانو، مختلفو مشرانو د میرویس نیکه څخه را شروع په افغانستان کې دغه زموږ یو عنعنوي، یو زموږ د افغانستان د ولسونو یو عنعنه او فرهنګ پاته سوی دی. متاسفانه چې نور هر څه ښاغلی اشرف غني د لاسه ورکړل، یو دغه زموږ د پلار او نیکه هسکه شمله پاته ده. غواړي چې دغه دغمنه کې او پردی باندې تور داغ کشیږدي. دا جرګې د اتفاق ته پاره وي، د افغانستان د ولسونو د یو ځای کولو ته پاره وي. اوس چې ورته ګورو، متاسفانه چې دا د نفاق ته پاره ده. او اشرف غني هڅه کوي چې دغه یو شی چې د افغانستان ولس ته پاته وو د 15000 کال تاریخ ودی خواته او د مختلفو وختونو را دی خو تاسو موږ د نیکګونو میراث افغانستان ولست پاتو دای هم دغداره او هم بدنام کړل. دلته اوس صرف او صرف د نفاق تخم ز پخپل بولم. افغانستان کې شاغل ولسمشر اشرف غنی د افغانستان د ولسونو ترمنز د نفاق تخم دی او پخپل د دڅيره نفاق دی. هغه ولی په دې خاطر باندې چې لوی جرګه هر وخت د اتفاق لپاره او د هر چا په خلو کې به لوی جرګه غواړم، لوی جرګه غواړم، لوی جرګه غواړم. د دې دلیل وسدا د وېدا د اساسه قانون لوی جرګه نه ده، مشورتي لوی جرګه د رئیس جمهور حق لري چې پاره ډول دا کوي چې ول سره مشوره وکړي. او تاسو اندېښنه ده چې د اصلي لوی جرګې چې موږ تاسو لرو دي د اخی اوتوریتم پښتونو سره مخامخ کیږي، یعقی تمزيان وړي. ګوره، نوم لوی جرګه ده، که مشوره ورسره کوي، که ولسمشر اختیار لري کې نه لري، لوی جرګه ده. دا به د افغانستان په تاریخ کې او د هیڅ ملک خصوصا افغانستان چې د یو چا دوه میاشتې پاتې وي قانوني ډول باندې او هغه د لوی جرګه راغواړي، بیا په افغانستان کې ټول سیاسي چیرو هغه د ملګری چې د نیم افغانستان ورکړی وو او نیم حکومت یې ورکړی وو، هغه هم
د د سره په یو لارې باندې نه دی او هغه هم تحریم کړی د لویې جرګې د افغانستان ټولو سیاسي چیرو آیا دغه سیاسي چیرې د افغانستان نه دی ښاغلی ولسمشر دغه څه ته خو یو 15 کال دی کیږي چې افغانستان ته راغلی نور کلونستانه کیږي د خلکو په افغانستان کې وشته سپین کړی دی سلويشت یو سلويشت کال کیږي چې جنگیږي په افغانستان کې دا ټول سیاسي چیرې ټول جهادي چیرې او ټول مشران د افغانستان ټول ولسونه کنر دی که شزی دی خو تا د دغه خلکو غشتونو ته هیڅ ارزش نه دی ورکړی تا د افغانستان لوبي لوباب ته د افغانستان سیاسي چیرو ته د افغانستان ملي چیرو ته د افغانستان جهادي چیرو ته هیڅ ارزش نه دی ورکړی او نه په ارزش ورته قایل یې موږ نه پوهیږو چې ته دا اوبه د کوم لوري څخه خورې تا ته څوک دغه تقویه درکوي په دغه ځای باندې نه پوهیږو مطلقا دی دیکتاتوری په دې ملک شروع کړی ده دغه دیکتاتوری پر دې مظلوم ولس باندې شکارم نه دی او نتیجه به هم صفر وي دغه مشته یو د پلرونو نیکونو څخه دغه یو هنانه را پاته و چې دا هم متاسفانه په خواشنۍ سره دغه باندې تا تور داغ شې شوی له دوه عمر مخالفتونو سره سره چې دی ګوري د حکومت شریک تاسو وي هغه هم ورسره موافق نه دی دینی عالمان مدنی فعالان سیاسون ډیرو برخه ورسره بایکاټ اعلان کړی دی تحریم کړی دی څه هدف دی دی تر شا ولې ور باندې ټینګار دی ستاسو په نظر ټینګار معلوم دی زه فکر کوم چې دی یو خستری محکمه ده د وخت وغځوي دغه غیر قانوني د قانوني اساسي څخه یو لری یو بل شی دی او بل تقریبا دی غواړي چې د دغه را رواني د صلح فیصله یا د صلح خبري چ رواني دي دا په یو قسم نه په یو قسم سپوتاش کی او دغه تخریبي په هر رقم چوي د افغانستان اولس کلوي جرګه د افغانستان د صلح لپاره وي صلح خو د ټول ملت غشتنه ده د ټول اولس غشتنه ده د جرګې ته اوس ضرورت نه وو دا جرګې ته دوه کال مخکې ضرورت اوس خو د خبري سره شروع دي امریکایانو او طالبانو تقریبا خبري خپل خبري خلاص کړي دي و صرف افغان شمول خبري پاته وي افغان شمول خبري کتا چیرې دغه مدیریت ترلودای په دا لوی جرګې باندې تنسې ګرچی دغه زموږ لوی جرګه د زموږ د نیکګونو میراث چې پاته دی دا دیم دغداره کړله خو دغه خبري او دغه مشورې به تا د افغانستان د سیاسيونو سره کړی وای ولی ټول اولس قطر ته نه ځي ټول اولس د طالب سره نه ژغیږي ټول اولس نه د طالب سره ژغیږي نه د امریکا سره ژغیږي یعنی مشرتابه د طالب سره دریمګونی د طالب سره د امریکا سره د هر هغه چا سره شتون زلری دا دریمګړي خلک ژغیږي او یا مشران ژغیږي متاسفانه تا ټول مشران شاته وغورځول او ټول مشران دي د ځانه څخه لري زنه پوهیږم ته دا حکومت پر چا باندې کوي زنه پوهیږم چې دا خلک تر اوسه تا ته څنګه چوپه خوله ناشته دغه مشران د افغانستان د مختلفو قومونو د مختلف سیاسي حرکتونو د مختلف جهادي تنظیمونو د مختلفو مدني فعالینو د مختلفو دا څنګه ته تناسي یعنی ټول تا ته ګوري غیر قانوني لوی ولسی جرګه افتتاح کوي غیر قانوني د افغانستان زموږ په اساسي قانون کې نسته کله چې انتخابات وسی انتخابات بشپړ سي مکمل سي د ټول افغانستان لوبي لوباب معلوم سي کامیاب کامیابی ته ورسیږي او ناکام سوی چې هغه کامیاب ته مبارکي ورکي بیا ته ورسلوې جرګه دلته لکه د یو چا چې هیڅ حساب کار ونه کی او یو څوک چې یو بل دا چې داسې مشابه کیږي لکه یو څوک چې مطلقا بل نر پسترګونه ویني په افغانستان کې هغه دغه حرکتونه کوي پرون دی لوی دغه ملي شورا افتتاح کړه ملي شورا کابل او ځنست پکشي د غزنی او ځنست پکشي د لوی پکتیا او ځنست پکشي او هغه مترزین د تورو ډالرو باندې چې راغلی دی هغه وکیلان چې په لکونو ډالرې ورکړي دي هغه بیا راغلی دی د اولس کورته هغه دی په کم قانون باندې افتتاح کړه او دلته لوی جرګه دی په د کم قانون مطابق راغوشته د مش پویژنه دلته مسله دا ده چې مطلقاً دی
په افغانستان کې خوشبختانه د شاغلی کرزی صاحب په وخت کې افغان اولس یو څه سره نږدې سوی و، خپل اولسونه سره ملګري سوي و، او دغه نفاق یې شاته اچولی و، یو ملي وحدت پر لارې باندې روان و. متاسفانه چې اوس کوڅه کوڅه سره دښمنان دي، قوم او قوم سره دښمن دی، تنظیم او تنظیم سره دښمن دی، خپله په حکومت کې ستونزې دي. عبدالله یوې خواته کشي، دی بلې خواته کشي، او دغه لویه جرګه دا به دی په خپل ګټه باندې راڅرخي. ولې دلته دا ډېر مظلوم خلک ستا افغانستان خلک ډېر در په دره دي، اقتصاد یې په صفر کې ضرب دی. دلته ډېر داسې خلک زه پېژنم چې 10,000 روپۍ ورکې دا لوی جرګې دا اوس چې در اغوښتې دي، داسې څېرې زه پېژنم، شخصا زه یې پېژنم چې 10,000 افغانۍ ورکې د تور څه سپین جوړوي، د سپینه څه تور جوړوي، او چې پر هر شي ورته وایه دلته ګوته ولګوه، دی 10 ګوتې لګوي. دلته تحلیل پکار دی، دلته مشرتابه پکار و، دلته تنظیمونه پکار و، دلته جهادي شخصیتونه پکار و، دلته ملي څیرې پکار و، دلته سیاسي حرکتونه پکار و. خو دغه هیڅوک نشته مطلقاً او مطلقاً موږ دې ته دغه کوو چې دی غواړي چې دا خپل کمپاین هم وکړي، خو دا کمپاین هم نه دی، دا ضربه ده و تا ته که ته پوهېږې. بل په عین حال کې د ټول اولس سره دښمنی ده، د افغانستان سره دښمنی ده، د افغانستان د راتلونکي سره دښمنی ده. دلته زموږ خبرې روانې دي، د اولسونو او د طالبانو خبرې روانې، د حکومتونو د طالبانو خبرې روانې، دا د طالب په ضد باندې بیا ته یو حرکت کوي. ولې دا قصدن عمدن دی غواړي چې دا په دغه قسم باندې یو خپل موده لکه سترې محکمې چې فیصله کړې ده په لویه جرګه کې، ما درته وویل چې دای کسان ستا 10,000 افغانۍ چې ورکړې دی 10 ګوتې پر هر څه باندې لګوي، ګوتې او پورته کړي چې نور هم وکړي. له ولایتونو نه همدا شکایتونه شوي، یو دغه غړي چې ټاکل کېده د جرګې د هغې په پروسه باندې هم انتقاد دی، وي شفاف ډول باندې نه دي راغلي، او هغه کسان راغلي چې د حکومت طرفدار دی او دوی خپله راغوښتي دي. که په دغه جرګه کې غیر له سولې نه چې دوی نوم ورکړی د سولې په اړه د مشورې نه بله پرېکړه کېږي، هغه به څومره خلکو ته د منلو؟ ګوره کومه خبره د ښاغلي ولسمشر په ځای راختلې ده چې دغه دې راوخېږي صرف او صرف د سولې دپاره دسې. دا لویه جرګه اوس جوړېږي، صحیح ده، سبا افتتاح کېږي، سبا اوله ورځ په بخښنې سره لویه جرګه به نه چې موږ سوله غواړو، سوله خو ټول افغانستان غواړي، ورسه طالب سره خبرې وکړه سوله غواړو. او کته یو شی لیکلی په دوی باندې تپې، دا هم معلومیږي، بیا به ته دا ولس ته څه وایې؟ یعنی ستا د حکومت غځېدل، ته خو دغه حرکت هم کوې چې حکومت وغځایې، ته خو دا حرکت هم په دا لویې جرګې باندې په دغه مشورتي جرګې ده، دا ولس چې دې راغوښتی دی، دا مظلوم بیچاره انسانان چې دې راغوښتی دي، دا هم ځینې غواړي چې یو کال تر هغه وخته چې انتخابات نه شوي بعد اشرف غني ته ناست دي، او د طالبانو سره دا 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 خبرې وکړي. دلته داسې څیرې شته چې طالب ضد څیرې پکښې کې دي، په دغه راغوښت شوو انسانانو کې داسې څیرې هم شته. یو به مردبات نارې وي ته بیا وګورې، یو به مردبات نارې وي بل به زندبات نارې وي، په یوه کمیټه کې به زندبات نارې، په بله کمیټه کې به مردبات نارې، او د ارګ د خوا څخه خلک به کمیټه په کمیټه ګرځي. موږ دا کاري تجربه لرو، دوج د قانوني اساسي لویه جرګه کې مې ونډه اخیستې ده، برخه اخیستې ده، مشورتي جرګه کې عضویت مې اخیستې ده د کریسا په وخت کې. ته به وګورې د هرې کمیټې کې 2-3 کسان به د حکومت وي، هغو به $2 اخیستې وي، هغو به $2 اخیستې وي. دا اوس اختصاص هم ورکړه سوی دی چې هر چا ته به $2 د سفریې یا د چیش په نامه باندې ورکول کېږي. خو دغه پیسې دا $15 میلیونه دا $15 میلیارده دي که $15 میلیونه اټکل سوی دی، دا به دې په یو شفاخانه باندې مصرف کړي وای، دا به دې په یو مکتب باندې مصرف کړي وای، دا به دې امنیتي ځواکونو زما ورونو ته چې شپه او ورځ 24 ساعته په کونړ او جلال آباد کې پیرا کوي، دا به دې هغو ته تنخواه د 10,000 پر ځای 15,000 کړې وای، دا به دې د هغه شهیدانو هغه سربازان چې شهیدان سوي دي کونډې رنډې ګرځي، دا به دې هغو ته کومک کړی وای، دا به هغه د جلال آباد د دایشانو څخه چې راتښتېدلي دي 2,500-3,000 کوره، دا $15 میلیونه به دې هغو ته ورکړي وای، دا به دې د فرا سیلاب زدګانو ته ورکړي وای، دا به دې د هلمند خلکو ته ورکړي وای، دا به دې د کندهار چې کورونه یې خراب سوي دي هغو ته به دې ورکړي وای. $15 میلیونه چې تاسو یادوئ دا خو مصرف دی، د دې تر څنګ چې کابل یو اونۍ تړلی دی، دا زیتم یو خواږه پیسې چې مصرف، بل ته دا کابل ته اوس روزه په $1,000,000 د هرې ورځې، د یوې ورځې په $1,000,000 د افغانستان تاوان دی د کابل. ولې دا در هر څه مارکیټونه باندې تړلی دي، دا په کومه خوځي اوس موږ نه پوهېږو. په افغانستان پسې تیرو خلکو وخندل،
موږ ګاونډي هیوادونو ملکونو ته د افغانستان په حقیقت کې د افغان اولس پزه پر دې ځای باندې دغه حکومت دغه تقسیم دغه سامي شرکت د افغانستان د اولس پزه اصلا پرې کړې ده. خو دلته به اوس دته به نو کم خوند ورکوي؟ دا اشرف غني ته که دی رښتیا واقعي افغان وي، ما او تا افغانانو ښاغلي ولسمشره، د افغان اصول دغه څه دي؟ دغه حرکت بیا د یو سپېڅلي افغان دی؟ او دغه کم حرکت دی چې ستا سره هیڅوک نشته، دروازه په دروازه ګرځې، راسه لویې جرګې ته، راسه لویې جرګې ته، ولسمشر یې خو نو موږ ته معلومېږي چې یې نه، که ته ولسمشر سې خو نو خلک تا ته راځي. هغه زموږ د ټولو مشر دی، سی ده جهادي څېره ده، سیاب صاحب کور ته ورځغلی، د کرزي صاحب کور ته ورځغلی، د خلیلي کور ته ورځغلی، د دانش کور ته ورځغلی، د احمد کور ته ورځغلی، د محمود کور ته ورځغلی، تا د اصولې د شورا رئیس ښاغلی خلیلي هغه تحریموي هغه نسته، هغه تحریموي ستا د حکومت شریک هغه نسته پکښې چې تا حکومت و تقسیم کړی، سامي شرکت ستا انډیوال د سامي شرکت انډیوال دی نسته. که د دغو کسانو په غیاب کې دا جرګه جوړیږي او دغومره مخالفتونو ته موږ وګورو، اغیز به یې څومره وي؟ بیا که راشو ما خو مشروعیت باندې بحث وکړو، څومره مشروعیت زیان اوړي د دې جرګې؟ یو خو مشروعیت ته خو یې بالکل زیان اوس هم اوښتی دی. کله چې به د افغانستان لویه جرګه جوړېدله نو اولسونه به خوشحالۍ ورته کولې، لارې به خلاصې وې، ګاونډي ملکونه به غوشپاوه ولاړ و، څوک به بیرېدله، څوک به خوشحاله کېدله چې د افغانستان هغه عنعنوي لویه جرګه چې د افغانستان تاریخ جوړوي یا د یو ملک تاریخ جوړوي زموږ په وړاندې فیصله کوي، هغه د افغانستان حکومت ملي لویه جرګه راغوښتې ده چې اوس به کومه پرېکړه کېږي. خو متاسفانه چې دا پرېکړه د یوه سړي دپاره ده او دغه زموږ د نیکونو شمله یو څه را دغداره کړله، خدای دې نه کوي دغداره. خو دلته به هم حقیقي هغه سپین کسان هم پکښې کې دي پیدا به سي چې په دغه کمیټو کې، په دغه جرګه کې، په دغه مجلس کې دته ورغورځي، نو سبا به معلوم سي. یو به ته خبرې کوي، یو به ښاغلی داودزی خبرې کوي. دا ستا دپاره مرګ دی ښاغلی رئیس جمهوره. افغانستان پایتخت هم ټول تړلی دی، اووه ورځې یو دې پایتخت تړلی دی، بل یوازې ته و داودزی صاحب خبرې کوي. د خدای روی دی څه څنګه دماغ دی ستا؟ دلته باید تا اتفاق جوړ کړی وای. لویه جرګه په معنا د اتفاق ده. اول به دا به دا خو په دې معنا ده چې ضدیت تا واخیسته، حکومت یې په وسه دې پوره ده، لویه جرګه دې راوغوښته. دا د کرزي په ضد ده، دا د عبدالله په ضد ده، دا د جمعیت په ضد ده، دا د حکمتیار صاحب په ضد ده، دا د اتمر صاحب په ضد ده، دا د ټولو سیاسیونو په ضد ده، د ټولو جهادي تنظیمونو په ضد ده، د ټولو مدني حرکتونو په ضد ده، د ټولو اولسونو په ضد ده. هر څوک دي د کلي څخه یو څوک یو پنځه کسان راغلي دي، هغه یا پروسه شفافه یا نه شفافه، مهاجرین چیرې دي، هغه بې ځایه سوي چیرې دي، هغه لوبي لوباب چیرې دي، چې په څه پوهېږي هغه چیرې دي، دیکان مخلوق څوک پکښې کې دي. خو د لویې جرګې طرز او طریقه د افغانستان په تاریخ کې دغه نه وه، متاسفانه چې تا را بدنامه کړله. او خدای دې وکړي چې د افغانستان اولسونه غوښتنه یې صلح ده، دغه طالب ته یو رقم نکاس ورکول دي چې اوس د طالبانو د افغانستان د اولسونو سره ډېر نږدې سوي وه. اوس به نو ته به د دې لویې جرګې څه بیا یو دا شی را جوړې چې طالب په مقابل کې زما سور خط دغه دی، تر دې نه تېرېږم. لکه دا و چې وایه سور خط، ته چې سور خط ته لرې؟ زموږ سور خط قرآن دی، زموږ سور خط اسلام دی، زموږ سور خط شریعت دی، د افغانستان د ولسونو سور خط دغه دی، بل سور خط موږ نه منو، حقوق دي نه منو، د ښځې حقوق غواړم، کم حقوق. اسلام بهترین حقوق ورکړی دی، بهترین شهزادګۍ ژوند یې ورکړی دی. ته کم د رسنیو ازادي، رسنوی ازادي دا ازادي نه غواړو چې څوک چاته ښنځل کوي. په قانون کې دننه هغه ازادي هر افغان اوسم لري، خو موږ تاته دغه وایي دا خواست درته کوو. اوس خو نه کېږي، دا جرګه اوس دا ولسونه ټول راغلي دي، یا به دی د دا ټولې لویې جرګې څخه بخښنه غواړي، دغه ولسونه چې راغلي دي، دا د افغانستان بیچاره اولس چې راغلی دی، دا په یو تمه باندې راغلی دی، د دې څخه به یا بخښنه غواړي. دوی درې ورځې مهماني دلته وکړله، نور به ځي په خپله مخه، او دا شعار به ورکوي چې
ښاغلی اشرف غنی موږ د طالب سره سوله غواړو په هر قیمت چې ان شاء الله دا ژغ به راپورته کیږي په هر قیمت چې موږ سوله غواړو نو په تا کې بیا څه شي پاتې سو ښاغلی اشرف غنی هغه ولس چې تا بېزاره کړی دی هغه مشرتابه چې تا بېزاره کړی دی هغه چې دی شاته غورځولی دی د هغو سره دی تقریبا دا دښمني ده چې هیڅوک نه یې پکښې اوس ګوره څوارلس کاله د افغانستان ولسمشر او ملي مشر کرزی په افغانستان کې وینې ورکړې ده څو کسان دي د کوره شهیدان تللي دي ښاغلی اشرف غني نو د ښاغلي کرزي څه پوښتنه وکړه ستا څو کسان شهیدان تللي دي ستا د کورنۍ څه د څوارلسو کالو رئیس جمهور ته نه غواړې هغه وایي ضرورت یې نشته سیاب سه وایي ضرورت یې نشته حکمتیار سه وایي ضرورت یې نشته رباني سه وایي ضرورت یې نشته عبدالله سه وایي ضرورت یې نشته ابل سه وایي ضرورت یې نشته ولس وایي ضرورت یې نشته نو دا ضرورت یې تا د کومې خوا راوستی ولس خو دوه کاله مخکې ستا څه لویه جرګه غوښته چې تا خپل ناکام خو ناکام حکومت دی تا خپل د حکومت په خاطر باندې هغه راونه غوښته اوس دوه میاشتې پاتې دي اوس یې راوغوښتله چې دلته خو نو خلا د افغانستان ولس نه قبلوي چې مابین کې خلا راسي د سولې په نامه ده هلته بل څه پکښې مطرح کېږي سوله هر افغان غواړي سوله د هر افغان غوښتنه ده دا تقریبا وایي خدای نخواسته دلته داسې څیرې به وي چې د طالب ضد څیرې به وي داسې څیرې به وي چې سوله نه غواړي هغه به وي پنځه خبرې نورې وکړي بېرته به تا هغه هدف ته رسېږې چې ته هغه سوله غواړې پنځه کاله به نور ته په افغانستان کې رئیس جمهور یې ستا په وخت کې به نو بیا سوله نه هغه موږ نه درسره منو و دا سیاسیونو یو کور ودان د خپل ولس احترام یې کړی دی اوس یې پر خوله باندې لاس نیولی دی یو اعداد هم ده چې ولسمشر باندې په دې وروستیو کې دغه فشارونه هم دي چې د جوزا په لومړۍ نیټه ستا دوره پای ته رسېږي او تاسو به ګورئ چې وایي موږ یې نه پرېږدو د هغې نه وروسته په هېڅ صورت باندې او دغه جرګه چې د قطر خبرې د همدې دپاره ناکامه شوې همدې دپاره دایرېږي چې په یو ډول د ډېر څه وکړله موږ د افغانستان ولسونه دا پنځه میلیونه ډالره یعنې دا مصارف دا کابل بندېده دا به نه وایي دا به هر څه په عادي ډول باندې شروع وایي یعنې د دغه تخریب شخصا ارګ وکړي چې د پنځوسو کسانو پر ځای دوه نیم سوه کسان لیس جوړ کړي دا باندې فکر وکړه دا ولې اوس به موږ د طالبانو سره زموږ د افغان ولس به خپل د ورونو سره کښېنستلی وای زموږ افغاني څیرې مشران به خپل د هغو مشرانو ورونو سره کښېنستلی وای دا د سولې خبرې به لږ مخته تللی وای دا خاص او خاص ارګ دغه کار وکړي چې هغه یې تخریب کړله هغه جلسه هم تخریب کړله هغه ته دوه نیم سوه انسانان نوشته کړل د څه دپاره لکه واده ته چې روانې یا جنګ ته چې روانې هغه یو حرکت و دلته دستي د سولې داسې اچانک چې ماسې د مسکو غونډه شروع شوله دلته د لویې جرګې اعلان وکړ یا خبرې چې شروع شوې د لویې جرګې اعلان وکړ طالبانو دا تحریم کړه طالبانو وویل چې دغه جرګه دا جرګه نه ده دا جرګه حکومت په خپله ګټه باندې راګرځي متاسفانه چې اوس حکومت هم نسته خوشبختانه خو حکومت هم نسته خو یوازې ښاغلی اشرف غنی پر خپله ګټه باندې نو دغه بدی اوس یو فکر ورته وایي یا به معافی په دغه لوی جرګه کې غواړي اوس په دغه لوی جرګې که زه سم په دغه جرګه کې کښېنم زه خو به ولاړېږم پوښتنه ځینې کوم چې ښاغلی اشرف غنی ښاغلی داودزی صاحب څو کاله په افغانستان کې اوسېدلی ښاغلی ولسمشر اشرف غنی څونه قرباني دي په افغانستان کې ورکړې ده اوس دې کور چیرې دی اوس دې بچان چیرې دي د دې دوم سوال به زه ورته کوم چې پلانه د افغانستان سیاسي څیرې به ټولې یادوم جهادي څیرې به ټولې یادوم ملي څیرې به ټولې یادوم ورته وایم به چې دغه انسانان ولې په دا لویه جرګه کې نهسه دا خو لویه جرګه ده ما ته جواب راکړه ته به کوم جواب راکړه اشرف غني که زه سم زه خو دغه پوښتنه ستا څه کوم او پر هغه ځای تحریموم پر هغه ځای پټو یا پټا څنډم راوځم وامرځي حرکت وکړي دا د یوه انسان دپاره لویه جرګه ده دې ته موږ لویه جرګه نه سو ویلی بېرته دا پړه پر اولس وراچي دای به یو حرکت کوي خو بېرته به دا پړه وایي ما ته مشورتي لویې جرګې دا مشوره را کړې ده دلته خو ټول سیاسیون ټول پوهان ټول جهادي څیرې ټول هغه هغه کسان چې د افغانستان ویاړ دی افغانستان یې دغه ځای ته را رسولی دی افغانستان یې د جهاد په شپو کې افغانستان یې د سیالۍ په شپو کې افغانستان یې د هر څه څخه راژغورلی دې ځای ته را رسولی پاک صاحب ډېر سیاسیون چې دغه غونډې او د دې جرګې مخالف وو د هغوی دلیل دا و چې کېدای شوه دا جرګه تر هغه وروسته هم رابلل شوې وای چې طالبانو سره یو توافق شوی وای یو هوکړې ته رسېدلی وای
بیا د ولس نه ورباني مشوره اخیستل شو چې دغه توافقات څنګه دي دی په ځای چې دا اوس خبر روان دي او هغه په مختل کېږي ګوره دوی د ارګ کې چې څوک دي دوی ویل چې اول بلوی جرګه مشورتي جرګه راغواړو بیا به قطر ته ځو دوی په خپل دا چې تخریب کړ هم دا خپل هدف ته اشرف غنی ورسېدی یعنی هغه ورسته کړل دا 2500 کسانم قصدن عمدن نوښته کړ چې طالب ونه منی قطر ونه منی امریکا ونه منی 2500 کسان څنګه د شلو کسانو سره خبرې کولای شي دوی د چیش د پاره ورځې نوبت ورسېږي دوی سره جوړیږي په درې ګوتی کاغذ باندې درې تختې کاغذ باندې په پریکړه لیک دوی سره ورسېږي په دغه مرکه کې ویل چې طالبان دومره ډیر سیاسي نفوذ نه لري پر اتلون کې دولت کې به ګډون د خپل سیاسي نفوذ په اندازه وي ګرچې وي دا موږ منو نظامی نفوذ به ډیر وي او سیاسي نفوذ دومره لري وي دا خو به وخت فیصله کوي دا به خلکو ته پریږدو نه د داوزی صاحب سره دغه سیاسته نه د یو افغان سره دغه سیاسته دا به ولست دغه وخت و پریږدو پریږدو چې ور ارامی راسي قراری راسي او ولس خپل سر ته پاته سي جنگ ختم سي چې ولس طالب غواړي ک ولس دغه ډیموکراټان غواړي دغه وړاندې غواړي کدا غواړي هغه وانډې د جرګه کې د دوی د نظر باندې او د قطر خونډه کې چې 2500 واستاجي بس منګي اس منګه دومره وانډ او طالبان د شل کسان دي اما کوم نو پدې کې شک نشته چې دوی خو متاسفانه چې دوی شکار ونه کوي د افغانستان حکومت شکار ونه کوي بیا غواړي چې په یو ډول باندې دوی دغه د سولې خبري سپوتاش کی او دغه تخریب کی په سره کمه تخریب ولای شي خو ولس نور تخریب ته وخت نه ورکي ولس نور سولې غواړي دغه جرګه زمجرونه د زمش خپلوان دي چې راغلي دي د افغانستان خو دغه بیموري ده تکلیف ورکول یو سپینجری ته یو ځوان ته یو ماشوم ته دا شکار نه دی او دغه بی وخت مصرف کول بی وخت دارول خلافت تړل او بی وخت حرکت کول ولیا زموږ هغه انانه د پلارو د نیکه پراغه داغ شول دا د دوی د پاره شکار نه دی تاسو ول ولس وخت نه ورکي امریکا هم وس سولې تملا تړلې خلیل زاده مې څنګه پدې شک نه دوی به د خپل دکو جيبو سره دغه سپاتېږي ولس صلح غواړي که هر مشوره د دالوی جرګې څو وخت ان شاء الله په دا جرګه کې هم داسې انسانان همسته هغه به مطلقا ورته وایي چې پلانې د افغانستان سیاسي چیرې کم دي ولسمشر په دا جرګه کې د افغانستان جهادي چیرې کم دي ولسمشر په دې جرګه کې د افغانستان مجاهدین کم دي د افغانستان خانان کم دي د افغانستان سیاسي چیرې کم دي که افغانان وینو دا ځخ به کوي په دالوی جرګه کې بیا به سوال او جواب بیا به پښتنه دغه ور جوابي شغل اشرف غني ور جوابي خو موږ په دې تمه یو چې خدای دې په افغانستان کې آرامي او قراری او سوکالي او د صلح راولي الله دې افغان ولست راضي چې د اتفاق خواته د ملي وحدت خواته خپل ولسونه راجسب کو راکښ کو او نفاق وګرځو دغه حرکتونه چې شغل ولسمشر کوي د افغانستان کې د نفاق تخم پاشي دغه د افغانستان د اکثریت ولس دغه حرکت یا دغه کړنه غندو من نړۍ راځي ته تاکسي چراغ دی بس قدر مون لیدون کله تاسو مننه چې تر دې دمار له موږ سره